Radio tuta. Mbara dala ka tudi kwa. إذا كان خلال نش وكي يغلب نشبيرها دنا پس بری کی گوڑا واخی بیا پورا غڑی بورلی لگا دا بو نور نیم گھنٹہ علی نیم گھنٹہ بل خالی توار لبی روانه بیا کو گل دغه شو بس ایک خان بازار تھا او دا امیرانو دکان دی لري ایوب جی سے مٹھائی دکان دی لري تا کہ نہ چھکتا ور کچھ گڑ کے قصاب دے او قصاب سره دن ور نو زی عبد السلام نو میرے غلی ویسا امیرانو دکان چن تا پوس کدا کروڑ او من یری والا تا کلا گیزر قوت برا سافٹ ویئر بورد کہ نور پک سم نشتا نہ نور پکے سمجھا نہیں تھا صفا خبر ہے دغه سلو چی شیزا سافٹ ویئر دیکھا پما ده شی وایڈیا او پس ویڈیو دا غیر سافٹ ویئر بور دا کیم
لا ګوره بوس اقبال رو باسي تا خري کنه سو زه په خپل اور باندې دا غاونه و خا خا غاوړه ګران خرج کو آسان دي دا غاوړه آسان دي ګران دي هیڅ طریقه وایي چې ځان درته ملګر سلو وایي او درته ملګر تیز وایي داره ونی کی ځان نه سوځي کولانګی دی تی په څه ته چرته زی ته ودرې غدلتا کټه سره کې نه د استمنا ځا باندې راغلی دا را پته شي بیا ولا جوړ کا جوړ په خپل باندې دا کوم دې څه چل غرا غرا باندې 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 زمون دا خبره تاره جو کړه دانتا تاره جو کړه دانتا اور دی اور بچا بابا لا غنی غنی ورک چھ گنی ولڑی اتا ما گست کی نہیں ہاں بوچی کھول کی نہیں دیکھو بند راجی تم متاری اگا تو اگا ادری دک من مالک نہ جوڑا کا ورک اقبال گانے پر کیوں لڑا داولی وشه کمره نه یوه شوړې ورکه وشه یوه شوړې لا پاتره ورکه ها پاتره ورکه هغه یو پلا خو کی چې تاسو دې شه چې چا زری چا کړی دا خپل پنه راکاندې یو پاپا دې راشه ته وره وره دې ته نه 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 نه
نری دے دکا غیر آو بیا دل کچھ چھڑ چھڑ کی چھڑ چھڑ کی کی مو نہ نہ کچھ کس لگ چھڑ بیا لے گزر رہا وچ شو بس نہ وٹ گڑو کیا ہو شو سنگا چلے نہ مو بولو لگ چھڑ بولے دو درے چھوڑے ور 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 کا جوڑا کرے کہ اخبار صاحب بنے تھے دغه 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 صابونه ویه بار دغه صاحب زرتواله یو مګو مګو لري کوه گولڈن پارا جا کچھ پتا بانی خزی اگستی سب اندازہ ہو لگے دادا دل سے ٹھیر دکڑے دے کنا دادا وہی ادھر میز دکڑے دے پاس یہ گزر کے کھلا وہی
او بس وزی خدای اوس چکو ته برابر شو غنول دی وسته ورولې نو بس بیا وبا او خدای ته قضیه راځي دا غځه خطرناک دی سوځي غنه خدای خدای راوستو نو مور را باندې وسه پاسنه کې کړي لور نشي لانی ځای لور نشي صحیح خبره ده دینه بیا رسونه مچی پاسی نو دا کو اسا نه درنه ټیک ټاک را دیکسی
صبر کو بیا کور کیوں گورے پا پا کا بس مر گیا دارم بھیجو سا پا پاک بندے ہو سو ٹھیک دار دے بھائی لاری جمع دار دے دیکھا